د متحده عرب امارات پښتنو په شارجه کې د خیبر پښتونخوا د نوم په خوشاله کې ډیر درون جشن اومانځو چې پکې د امارات پښتنو سره سره سېنېټر عبدالنبی بنگش او د عوامي نشل پټې ستر مشر اسفندیار ولی خان ګډون وکړ. اسفندیار ولی خان په خپل وینا کې صدرنګي وې دا چې سیاسي قیادت پیدا شوې دي چې راغې نظر دې سلويخ کاله 50 کاله شپږ کاله لری لګي نو هغه صرف او صرف دا دوه انسانانو دریم په پاکستان کې داسې انسان نه دی پیدا شوی. نه د بوټي په کر کې زما سلاس شته، نه د بوټي په لویولو کې زما سلاس شته، نه هغه بوټي دی حتی رسولو کې زما سلاس شته چې هغه دې میوه ونیسي. هغې بوټي له باچا خان بابا او د هغه ملګرو په خپلو وینو باندې اوبه ورکړي. خو بیا یو خبر ورته کوم، د خوشحالۍ مقام دی ځکه چې د پلار نیکه هغه جدوجهد ځای ونیو چې دا اوسې نوم پښتونخوا شو. دا چې څه ګټي په هغې صرف او صرف د پښتون د بچي حق دی، د بل چا حق منلو ته پې نه یو تیار. کیمرمین ندیم سرا، فهمید خان، شمشاد ٹیلی ویژن نیوز، شارجہ.